السلام علیکم. نی ویډیو سره تاسو خلکلی وی. امید لرم چې تاسو ټول به روغ جوړ او خوشحاله وئ، ژوند په مزو کې به وئ. دوستانو ډېره زیاته دردناکه افسوسناکه واقعه رامخې ته شوې ده. په ملدان کې 18 کلن اسامه خلک خپل ملګري په پیسو باندې ډېر زیات په بېدردۍ سره قتل کړو. 3,000 روپو لپاره اسامه هلک خپل ملګري قتل کړو. دوستانو اسامه هلک خپل ملګري 3,000 روپو لپاره څنګه قتل کړو، دا واقعه څنګه رامخې ته شوه. پلار یې په سرو سترګو باندې جاړي، پلار یې د اسامه بچي باره کې څه خبرې کوي، هغه ټولې خبرې زه تاسو سره دلته په دې ویډیو کې شریکوم. زموږ دا ویډیو خامخا وګورئ چې پوره معلوماتونه ځان خبر کړئ. دغه رنګې نورو معلوماتي ویډیوګانو دپاره زموږ خبر میډیا چینل سبسکرایب کړئ، ته نشان اوس خامخا وبخئ. زموږ هر یواني معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره میلاویږي. دوستانو مینوالو په ملدان کې ډېره زیاته دردناکه افسوسناکه واقعه رامخې ته شوې وه چې 18 کلن اسامه خلک ډېر زیات په بېدردۍ سره قتل کړی شوي وو. اسامه هلک ګناه سوه، نه سپینه ګناه نه توره ګناه، 3,000 روپو لپاره اسامه هلک قتل کړی شو. آیا اسامه هلک دغه 3,000 روپۍ د چا نه قرض اخیستې وي، د خپل ملګري نه یې قرض اخیستې وي؟ نه دوستانو، د چا نه هم قرض نه وي اخیستې. د اسامه د څه دوکان و، په هغه دوکان کې ورسره دغه شاګرد و. د اسامه پلار وایي چې دا شاګرد ما د خپل بچي په رنګ راغټ کړی دی، ما ورته د خپل بچي په رنګ مینه ورکړې ده، خو ما اسامه او دغه شاګرد کې ما کموالی نه دی کړی چې څنګه مې اسامه د جامې ساتولې دغه رنګ هغه شاګرد د جامې ساتولې، خو هغه شاګرد د هغې نه غلطه پیدا واخیسته، زموږ په سر باندې راوختو او زما اسامه بچی ډېر زیات په بېدردۍ سره قتل کړو. دوستانو اسامه یې په څه وجه باندې قتل کړی دی؟ د ملدان پولیسو هغه هلک پسې تفتیش راغستی دی، هغه هلک تر اوسه پورې نه دی ګرفتار شوی. دغه هلک چې کله ګرفتار شي نو بیا به تفتیش کې پته لګي چې اسامه هلک یې ولې قتل کړو او په څه وجه باندې قتل کړو. اخر د 18 کلن اسامه څه ګناه وه؟ دوستانو دعا کوئ چې 18 کلن اسامه الله تعالی مغفرت نصیب کړي او د هغه پلار او مور ته الله تعالی د زړه صبر ورکړي. دوستانو ډېره زیاته دردناکه افسوسناکه واقعه ده. الله تعالی دې ټولو مسلمانانو له صبر ورکړي. دغه رنګې نورو ښایسته معلوماتي ویډیوګانو دپاره زموږ خبر میډیا چینل سبسکرایب کړئ، ته نشان اوس خامخا وبخئ. زموږ هر یواني معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره میلاویږي. والسلام.